یو محترم ورور دا پوښتنه کړې ده د جنازې د لمانځه طریقه څنګه ده؟ د جنازې د لمانځه سنت طریقه داسې ده چې کله جنازه حاضره سي او داسې نیت به کوي، نیت کوم د زړه د خلاصه لمونځ کوم د جنازې سره د څلورو تکبیرو فرض کفایه و، ثنا وایم خدای پاک تعالی را، درود وایم پر نبی علیه الصلاة والسلام باندې، دعا کوم دی حاضر میت لره، اقتدا مې په دې حاضر امام پسې، الله اکبر. چې کله اول الله اکبر وسلو لاسونه به غوږو پورته کوي، د هغه څخه بعد به ثنا وایي سبحانک اللهم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا اله غیرک. سکله دویم تکبیر وسو لاسونه به نه پورته کوي، صرف تکبیر به وایه، د هغه څخه بعد به بیا درود شریف پر نبی علیه الصلاة والسلام وایه، هغه درود شریف کوم ته په لمانځه کې وایه. بیا دریم تکبیر کیږي، لاسونه به بیا نه پورته کوي، صرف تکبیر به وایه. بیا که چیر مړی بالغ و هغه خوا نروي یا زنانه وي، دغه دعا به وایه اللهم اغفر لحینا ومیتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا، اللهم من أحييته منا فأحيي على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. کچیر مړی نابالغ الکلو بیا به دا دعا وای اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا اجرا وذخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا. کچیر نابالغ کشنی انجلی و بیا به دغه دعا وای اللهم اجعلها لنا فرطا واجعلها لنا اجرا وذخرا واجعلها لنا شافعا ومشفعا. دغه څلور تکبیر به وایاست، هر تکبیر درکات قائم مقام دی. فقط وسلام.